سواد سیدو شریف گراسی گراؤنڈ کے دخیبر پختونخوا بیا ودانی ادارے پارسا مشر ڈی جی طاہر اورگزے د لوبو نہورزنے میلے پرانست اوکڑا په دغه موقع د بیرو بیرو سکولونو په سلونو زده کوونکو د لوبو په جامو کې راغلي وو چې ورته طاهر اورگزی خپله وینا کې وویل چې دغه لوبې د هغه سکولونو ترمنځ کیږي کوم چې تیر وختونو کې د ترهګرۍ په پیښو کې ړنګ کړی شوي وو او اوس خیبر پختونخوا حکومت بیا ودان کړل. طاهر اورگزی د لوبو میلې په اړه وویل د دې بیسیک مقصد دا و چې دلته چې کوم پارسا کوم سکولونه دوباره جوړ کړي دي هغې کې سکول اکټیویټي بحال شوي دي نو دا د هغې یو سیلیبریشن دی او د خوشحالی مقام دی ماشومانو لپاره. تاسو وینئ چې څومره خوشحالی سره هغې شرکت کوي او خپل سکسس او خوشحالي مناوي. سوات کې د لوبو دغه میلې چې پکې به د ضلع سوات سکولونو ماشومان ترمنځ مقابلې کیږي. په سوات کې د دغه لوبو مشر سردار زیب وویل په دې ټورنامنټ کې شامل چې دي هغه د فوټبال بوایز ټورنامنټ دی پکې پاره کې تقریبا 16 ټیمونه دي. ګرز دا فوټبال کرکټ دی هغه کې هم داسې ټیمونه دي. د دې نه علاوه د جینکو د پاره پکې د بیډمنټن ټورنامنټ دی. دغه میلې لوبو ته راغلي د بیلو بیلو سکولونو زده کوونکي لوبغاړي ډېر خوشحاله دي چې پکې د سوات مټي پیوچار یو لوبغاړی وایي زما نوم ظفر علي دی د پیچا سره تعلق لرم اتم کلاس کې سبق وایم دلته بس زما سره د کرکټ ټا کرالیان دي بس دلته راغلی یو څه پروګرام او دی بس زمونږ زیم ډېر لرې دی او لکه چې کوم دی زمونږ د راغل کرکټ ټیم زمونږ سره راغل دی او بس مونږ ډېر په شوق باندې کرکټ کوو او هغه د زمونږ زیم ډېر لرې دی او لکه د آرام زمونږ دا چې جنگ مونږ په تیر شو دی کنه لکه داسې د کرکټ د غم نشته خو بهرحال بیا مونږ خپل لبه کوو زمونږ سره شوق دی او انسان دا کپ په مونږ جیت کوو دا خیرات سره. دغه رنګه یو بل زلمی لوبغاړی زیاتوي چې داسې لوبې د سیمې د زلمو لپاره ډېرې ګټورې دي. زما جی محمد الیاس نوم دی د منګوري وتکی یم مونږ دلته میچ دی دلته ګراسی ګراؤنډ کې زموږ میچ دی او دلته دا میلې لګېدلې ډېر ښه ماحول دی خلک هم خوشحاله دی یو بل نه بل دا چې میلې میلې نه دا کرکټ نه نو خلک دهشتګردۍ طرف ته دې طرف ته مایل دی دا چې شروع شي نو زموږ له کار سره برابر دی او صحت هم ښه دی نور هم له کار سره زمون حکومت لپاره کار چې لکه په دې باره کې دی خلکو له دسی میلی رغه کې دسی ګرونونه رخصه چې دا هر کال دا کیږي. د لوبو میلې پرانستې په موقع زلمو د موسیقۍ سره ګډاګانې وکړې او خپلې خوشحالیانې ومنځلې. نیاز احمد خان، مشال ریډیو، سوات.